الټرا ورته بره روخته او ډیر زیاتو یریګو یریګو دو ګوري کوم ځای کې یو عثمانه او خوځی کړه السلام علیکم امید لرم چې ټول یاران دوستان بخی روغ جوړی نیو لک کې درته ویلکم کوم او نن زمونږ پلان دی لاهور کې زمونږ دویمه ورځ ده او زوبا واګه بارډر ته او تاسو ته ان شاء الله خایو نو ځانم رډی کو ناشته مو کړه ډیر زبردست د لاهور چې کوم سپیشل ناشته نو هغه مونږ اوکا اوس چې کوم یو دی بس گاډی روته او کینو او ان شاء الله مونږ زو تاسو ته ان شاء الله ټول سینز خایو واگا بارڈر ته بزو د لاري سینز بدر ته خایو ټول هر څه تاسو مونږ خایو دا لري گاډي راغلو او بس ان شاء الله زو عثمان او لالا او شيري دي سنیپ چیټ استعمالای نو ماته هم وای چې تاسو سنیپ چیټ استعمالوا نو ماته خلک کی وای چې زس استعمال کا سنیپ چیټ کنا خ شيري خراب شي دي زه خو نه پېره پويګم بی بی کم ډون لاهور موسم هم نن ډیر زیات یخ دی او ورځ ده او مکمل دون بیخه بیګا هم ډیر زیات او نن بیا چانس دی نو روان یو عثمان څنګه چلې یار بیاس سپا کې عثمان ګلاس سپا کوي او بس موږ روان یو یاره ما تیل مې نه دی لګولی نو یو ختم هم دامل دستر ګستر ګتر راځي داسې داسې مکمل او مونږ کو دلته کې ان شاء الله بیا زو مړه چې واګه باډر ته لاندې وکړه نه درم خبره بس قسمت هم نه ونه دلته کې چې مونږ واګه باډر تاسو ته خېلې وي خو زه تاسو به کتلې په نیټ باندې وګورئ نو مونږ مکمل خپل کوشش کولو چې دلته راشو او تاسو ته واګه باډر وخایو بس واپسی دا روان یو مونږه ایم ټی نو لګولې نو یو 50 روپیا نغدي راکې نو ولم نغدي ورکې بس او اوس چرته ځو لکه پلان چرته یو سر بهریا ټون ته روان یو ښا بهریا ټون ته ورسو نو هلته به درته او ښایو رسیدو گرینڈ جامعہ مسجد بحریا ٹاؤن تھا اور دل تو منگا منزو کو انشاءاللہ ڈیر زبردست کھلے مسجد دے اگوری رستو نو ڈیر خلق دل ترازی اور تاسو انشاءاللہ منگا خایو ٹول سیدو التم منزو کو گرینڈ جامعہ مسجد کے اسرا ایفل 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 ٹاور تھا
اوس راو ایفل ټاور تا او ان شاء الله ټول برګری خولار او مونږ هم ورزو کبر پکې چکر وو لفټ ان وینو بره و چکر وو تاسو ته برنه ویو خای د روډ عثمان تل او 300 روپے ټیکټ ته لفټ کې بخې جو بره او برنه بر ټول ویو خای د بهریا ټاون برا روخه تو ایبل را وردا وګوري خلان دي سیم لري اټونو ګوري اوه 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 له خیریت ٹھیک ٹھاک دل تو نہیں گھبرا رہا ٹھیک ہے مرونگا کیسے نزغه سټه وسوال غوښته وسواله ته به سوره او او لا لاند یو ګوري ښه او ډېر خراب شابه فیلد ها مونږه را کوشو لاندې وګورئ هفل ټاور نه لاندې را کوشو بس زو واپس لس خوراکې چا خاکی کو او خيري سمازیو کا کنه والا خو زړه خراب شو ها اچھا زړه خراب شو هاي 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 هفل ټاور اگر آپ لوگوں نے یہ ولاگ نہیں دیکھا تو کچھ بھی نہیں دیکھا پول ولاگ دیکھ کے انجوائے کرے ہم آئے ہیں پیرس کم گن دے بس کی نہ سدارے خوراک کو نہ سے زه کله په ګیړه مور شم کنه نو بیا زه سور کې شم لالا ته څنګه شوې خوشوي اوکی شو اوکی شو لالا زه کله خوراکو کې یو کې شو اوکی شو ولا ډیر مزه وکا او بس اوس چې چرته ته غي کنه الته به دغه ان شاء الله دا ګیړه مې چې کله مړ شي باس رور جانا داټه مونږه واپس روان یو ایونت مونږه انجوای کو دا خیر سره او پرونزو او ان شاء الله بس ایونت لک شانتی مونږه انجوای کو زبا نه خو خداسي ایونت وغیرہ خو بس راغلی عمر غری او غپه شپه مولا ګول ډیره زیاته مازیو کا او بس ان شاء الله واپس دن تو ګور روز ته پته بده ته لګي دا ګور او هو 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 سر کا شیر لته شروع لیټ ټایم دا بس اماته رورا بس خوراکو تیر ټیم سوزبتی تاسو کتای شي جی